السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حکمت اللہ د ننګرهار څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه یې وروسته لیکلي چې زه یوه پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده، که چیرې یو خاوند خپلې میرمنې ته ووایي که ما ستا د لاسه ډوډۍ وخوړله، هغه ډوډۍ دې په ما حرامه وي. اوس که دا خاوند د خپلې میرمنې د لاسه ډوډۍ وخوري، دا ډوډۍ په ده باندې حرامه ده که نه ده؟ او که خاوند دا ډوډۍ خوړلې وي، نو اوس د خاوند لپاره څه کول پکار دي؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عادت و چې هغه به د مازیګر د مانځنه وروسته د هرې بیبي حجرې ته ورته، پنځه دقیقې به یوې سره ناست و، پنځه دقیقې به بلې سره ناست و، پنځه دقیقې بلې سره، لس دقیقې بلې سره، د هغوی د اړتیاوو او د هغوی د ضرورتونو پوښتنه به یې کوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د حجرې نه پورته شه، د حفصې حجرې ته ورغی. د هغې د حجرې نه چې کله پورته شه، لاړه د زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها حجرې ته، د هغې کوټه کې کیناست. نو هلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم لږ وخت ډیر تیر که، او وجه دا وه چې زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه و سلم ته عسل او شهد راخستی و د هغو په خوړلو باندې بوخت و. د نبی کریم صلی الله علیه و سلم خواږه شیان ډیر خوښیدل، په ځانګړې توګه عسل. نو دلته عائشې رضی الله تعالی عنها او حفصې رضی الله تعالی عنها دا برداشت و نه شو کړی چې څنګه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د زینب بنت جحش کره ډیر وخت تیر کی. بس د بنو خو همدا حال وی، د چا چې دوه ښځې، درې ښځې، څلور ښځې وي، بس دا جنجالونه به هغه ته ډیر زیات ښه معلوم وي. نو دې دواړو سره خپل منځ کې خبره غوټه کړه، مشوره یې وکړه، وی ویلې چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها د کوټې نه را ووزي، نو موږ به ورته ووایو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د ستا د خولې نه د مغافیرو بوی ځي. مغافیر یو بوټی و چې هغه بدبوی درلودله. نو کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها د حجرې نه را ووت، نو په لومړي سر کې بی بی عائشې او د دینه وروسته بی بی حفصې دا خبره ورته وکړه چې ستا د خولې نه خو د مغافیر و بوی ځي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو دا نه خوښوله، ځکه جبرائیل امین براته په هغه باندې به وحی راوړله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات به هغه سره و. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما خو زینب بنت جحش کره عسل خوړلی، شهد می خوړلی، بل څه خو می نه دی خوړلی، خو د نن نه وروسته دې په ما باندې عسل حرام وي. د نن نه وروسته دې په ما باندې شهد او عسل حرام وي، زه به یې نه خورم. بس همدا وه چې الله رب العزت جبرائیل علیه الصلاة والسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راولیږه د ټولې پیښې نه خبر کړه چې هلته تا وخت ډیر تیر کړه، ستا د وخت تیرول عائشې او حفصې برداشت ونه شو کړی، نو ځکه تا ته دا خبره وکړه. یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك، ای نبی ولی هغه څه په ځان باندې حراموي چې الله رب العزت په تا باندې حلال کړي، تا ته حلال کړي؟ تبتغی مرضات ازواجک، ته د خپلو میرمنو رضا او د هغو خوښي غواړي؟
او د دین وروسته الله رب العزت ورته وای قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم، یعنی دا قسم شو که څوک یو حلال سیز په ځان باندې حرام کړي او وروسته د دین بیا هغه حلال سیز اخري دا حانس شه قسم دی، نو چې حانس شه یا به غلام آزادوي، که د غلام د آزادولو توان نه لري لس مسکینانو ته به دوه وخته ډوډۍ ورکوي یا به دوی ته جامه ورکوي، او که د دې مالی سیزنو توان نه درلوده د دې نه به وروسته درې ورځې پر لپسې روژه نیسي. نو که یو چا خپلې مېرمنې ته وویلې که ما ستا د لاس خواړه وخوړل هغه دې په ما حرامي، خو بیا همدغه خاوند د خپلې د مېرمنې د لاس خواړه چې هغې پخ کړي ول یا هغې ورته راوړل وی خوړل، دا قسم دی دا سړی حانس شه، که د غلام آزادول خو اوس نشته، که توان لري لس مسکینانو ته د دوه وخته ډوډۍ ورکړي، که د دې توان نه لري بیا د درې ورځې پر لپسې روژه ونیسي.